خیر नहीं सल्लल्लाहु अलैका या रसूल अल्लाह वसल्लम अलैका या हबीब अल्लाह چاته بغوروي دولت مونږ ایمان غوره دی چاته بغوروي دولت مونږ ایمان غوره دی و دینونه ډېر دی خو دین مونږ ته د سبحان غوره دی مجنونتا بوي خفچ دلیلا نلیدا مجنونتا بوي خفچ دلیلا نلیدا و بلال خفبو چی بی چهر د مصطفى نلیدا صلی اللہ علیکہ یا رسول اللہ وسلم علیکہ یا حبیب دبر خو جواری و نصیبی تقسیمی دے دبر خو جواری با نصیبی تقسیمی دے الحمدللہ گرانا زمونتا ارسی دے دبر خو جواری با نصیبی تقسیمی دے الحمدللہ گرانا زماتا ورسیدے دبر خو جواری وان دبر خو جواری وان د قسمتا وی فیصلینو گٹلے چابیللی عجیب وی مرحلینو گٹلی چابیللی عجیب وی مرحلینو بازارو لگے دالے سوداگان خرسے دے بازارو لگے دالے سوداگان خرسے دے الحمدللہ گرانا زماتا ارسے دے دبر خو جواری با نصیبی تقسیمی دے دبر خو جواری با نصیبی تقسیمی دے الحمدللہ گرانا زماتا ورسیدے دبر خو جواری با نصیبی تقسیمی دے